اوس خبر شامل ہے وزیر اعلی محمود خان دا فرض په خطر طریقے ادا گئی باندې ریسکیو 1122 اهلکار ظاهر شاه لا ایوارڈ او شاباسی ورکړوي. ظاهر شاه د خپل خور تدفین په وخت د ډوب شوی درې خويندو ریسکیو اپریشن کې برخه اخیستلې وه. وای ژوندی قومونه همیشه خپل فرض لومبه ادا کوي او د فرض ادایګي بهترین مثال د ریسکیو 1122 اهلکار ظاهر شاه جوړ کړی دی. کور کې غم او بیا د خور غونته نږدې او خوږه رشته چې دنیا نه لاړه شي نو انسان دنیا هیر کړي او د غمونو په دنیا کې ډوبوي، لیکن فرشناس خلک د خپل غمونو نه زیات د انسانیت د غم فکر کوي. ظاهر شاه فرض ادایګي لپاره د خپل خور جنازه پریښودې او د خپل فرض منصبي ادا کولو لپاره د درې نور خويندو بچ کولو لپاره آپریشن لروان شو. د فرض ادایګي داسې قسمه مثال باندې د مشرق اخبار رستو د مشرق ټي وي پروګرام کې هم د هیرو ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې شوې او حکومت نه د داسې هیروز د حوصله افزای غوښتنه هم وشوه. د ریسکیو یو اهلکار دی، هغې چې کوم دی نو د قربانۍ یو نوی مثال جوړ کړی دی. خپل کور کې هغې واقع شو خو هغې چې کومونه خپله ډیوټي ترسره کړه او د هغې یو مثال یې قایم کړی. سلوټ پکار دی، سلام پکار دی، چې داسې هم زموږ په ادارو کې ځوانان شته دی. مونږ ډېر ګیلې کوو زموږ د پولیسو نه، زموږ د محکمو نه او زموږ د داسې ریسکیو اهلکارو نه اکثر خلک ګیلې کوي، خو هم په دې ادارو کې بیا داسې مثالونه وي چې هغه سړی ولړځي. په سوابۍ کې درې څلور ورځې وړاندې هغه یو دوه درې ماشومانې ورکې شوې وي په نهر کې. نو بیا دا چې کوم اهلکار دی د ریسکیو ظاهر شاه، د دې خور هم په حق رسېدلې وه او د هغې مړی په کور کې و، خو چونکې دی په ډیوټۍ باندې و او هلته مطلب چې ده ته تلل پکار و پروفیشنلی، دی لاړ. ګینې څوک کوي چې زموږ خپل غم دی؟ نو ده په دقه ورځ باندې چې یاره ورکره غم شوی دی، خور یې هغه پرته ده دی لګیا دی. نو داسې مثالونه دا حقیقت دی، ستاینې وړ دي، د داسې کسانو حوصله افزایي کول پکار دي او دوی له زویم چې څومره تمغې ولګي خلک نو کمی دي. د فرض ادایګي باندې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د ریسکیو 1122 اهلکار ظاهر شاه له ایوارډ او انعام هم ورک. وزیر اعلی د ظاهر شاه فرشناسی او جذبې ته سلام وکړو او ویل چې داسې قسمه خلک معاشره کې د بدلون وجه جوړي. په دې موقع د ظاهر شاه وینا وه چې ریسکیو 1122 اهلکار همیشه خلکو خدمت لپاره حاضر وي او د انسانیت خدمت لومبه ترجیح ده. سید شبیر شاه، مشرق ټی وی، پېښور.